میں اقوام کی تعبیر، تعلیم میں تہذیب کی، تعلیم میں تہذیب کی تصویر، تعلیم میں اقوام کی تعبیر، تعلیم میں تہذیب کی تصویر، چھپی تعلیم میں کامیابی، بدل دے ملت کی تقدیر، تعلیم سے تعمیر، تعلیم سے تعمیر، بنائے ناقابل تقدیر، تعلیم سے تعمیر، تعلیم سے تعمیر، بنائے ناقابل تقدیر، علم کی بنیاد پر دنیا کے بہروبر سر کیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گرانو گتن گزیم استاس کوربہ متی اللہ و تاس گورے سماج نیوز نن مون یو داس شخصیت خال راغل یو چے اگر تعریف محتاج نہ دی او دای په مخ کې مال خبرم نه دی کول په کار زکه چې زه هغه سټوډنټ پاتې شویم نن مون راغل یو بابا یک را پنوم یادیږي ادریس صاحب لا سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ډیر مننه سماج نیوز سی او نرشا صاحب متی اللہ کوربہ احتشام خان نو ټول ته خوش آمدید جزاک اللہ بار بار دستا خپل ډیر ده او خپل کور دی ډیر مننه ډیر تشکر چې تاسو راځو خپل قیمتي وخت مو تراک سر مونږ د سوشل میډیا باندې ډیر تاسو ویډیوګانو کته خلک راځي او دغه کوېشن کوي چې تاسو ولې اکرا پریوز او د دې سو جواب تاسو په 25 سال مخکې د اکرا ګلګپورا په نوم باندې یو بنیاد ادارې یو بنیاد کې خو بیا هغه تاسو پریوز بیا اکرا خوتی تراله نو هغه 21 سال تیر کړو بیا اکرا مردان شو نو لکه لومبی اکرا ګلګپورا بیا اکرا خوتی بیا اکرا مردان لکه داسې نور ادارې مشته هغه ته تاسو ولینت لیلا داسې خپل ادارې خو لکه نوم سړی چینج کی اصل کې په دې باندې تاسو لګنن خبر وکړه اکرا نوم چې کوم دغه محترم میراج الدین صاحب هغه 1991 کې هغه په اکرا نوم باندې یو ادارا په جنگیر کې شروع کړی وو زمو د اسلام الدین صاحب بیا غیر سره کوم کې زمونږ ته دغه زمونږ مشر و زمونږ د اسلامي طلبه صوبی او بیا د مرکز ناظم اعلی پاتې شو زمونږ یو روحاني تعلق چې کوم دغه هغه وو بیا د جن په معاش سره کې دا الله تعالی دا یو سیس زمونږ د پاره خو زمونږ تعلق چې کوم دغه هغه برقرارو زمونږ د سکولونو په باره کې 91 کې زمونږ په خیال چې زمونږ یو بس رابطه شروع شو په 92 کې په دې باندې عمل کار شروع کو او په 94 کې الله تعالی موږ ته مقرره کړ چې د اګړي کپوره په نوم باندې مونږ اکرا سکول چې کوم دغه هغه شروع وکړه نو دا د میرا صاحب د هغه سسټم چې کوم دی سبا مونږ غیر سره پلیټ جو بلکې هغه په مشرق کې چې کوم مونږ دا سفر شروع کړو او هغه سفر چې کوم دغه جاری وو د ګړې نه مونږ د ګړې شاه هم هغه برقرار پاتې شو مونږ 98 کې مردان اوتی په مقام باندې کوم نه رالو دلته الله تعالی مونږ ته یو ځای راکو قرار راکو دلته چې کوم دی نو الله تعالی د مونږ د ما نه سونه خدمت اغشتې شو دلته ما 21 سال خدمات چې کوم دی هغه وکړو په دې کې دا 20 سال یا 19.5 سال چې کوم خدمات دي نو دا بھرپور جدجہد او یو لازوال داستانونه په دې کې پراته دي کې نالوړ مردان دلته رالو الله تعالی دلته مقرره کړه زه اوس محسوسوم چې لکه دا اکرا چې کوم ته پستاسو یاد کړو دا اوس زموږ پہچان هم دی زموږ د شخصیت هم پہچان دی او زما سره هم پہچان دی لکه تاسو بابا اکرا وویل دغه سټوډنټان هم والدین هم ډېر یاران دوستان هغه هم د نوم سره بس ما په خپل ذکر وکړو هغه خبره چې ټوکو نو اوس رښتیا شوه چې ته شو د اکرا بچی ځوان ځلې بابا کړم نو هغه بابا له پس کوم دی نو دغه شو دغه شعر راته پوره لګ تاسو حمزه بابا شعر دی مونږ دغه نه په مازره سره وایو چې ستا دغه چونکې د پښتو غزل چې کوم دی هغه کې یو ډېر لوی نمایه هغه کردار ادا کړی دی نو هغه د پښتو د غزل په باره کې ویلي چې تش ستا په ننګو کې د حمزه د وینو سرخ کاری
ستا په ننګو کې دا د مینه سرخ کاری تشوي د پښتو غزل ځوان زری بابا کړم. نه دا موږ ډېر په معذرت سره د حمزه بابا نه غواړو چې لکه تشوي د اقرا بچی ځوان زری بابا کړم. نه دا چې یو جون دغه شو زموږ چې کوم سټوډنټان موږ سره په نرسري کې پریپ کې په 94 کې داخل شو نن د بچو پلاران دی او بلکې نسل د نسل دا سلسله روانه ده. اوس د هغې بچی چې کوم دی موږ سره په اقراوتي کې یا په اقرا کې پوره کې هغه داخل دي او بلکې د هغې بچی چې کوم دی هغه هم د ادارو نه سپارښ شوی دی. نه دا عجیب اتفاقات دی په دې کې برما چې لا زوال داستانونه دي. دا د مردان ښار منځ دی، دا د مین شهر نوشهر روډ مردان کالج چوک او کالج سره نږدې دلته یونیورسٹی د روحان یونیورسٹی مین کیمپس اخوا چې کوم دی ګارډن کیمپس دا دغه دی. نو دا تیر شوی چې کوم واقعات وشو نو په دې کې الله تعالی هغه زمونږ دغه ته شهرت ورکړو، دی نوم ته هم دغه شو، دی ادارې ته هم چې کوم دی الله تعالی شهرت ورکړو او دی دا چې کوم اتفاقات حادثاتو ته وایي هغه وشو. دا په دې کې الله تعالی یو ازمائش خو ډېر لوی وو، خو دا اوس وینم چې یو ډېر لوی نعمت چې کوم دی الله تعالی یخې دی او دا اوس موږ ته اپرچونیټي ده چې دی مردان خار مسته رالو. صرف مردان نه بلکې نور راکوته ان شاء الله دا رڼا ډېر په تیزه ډېر زر چې کوم دی خورشي دی برانچونه کسي دا ان شاء الله یو ډېر لوی او دا آی ټي بیس ان شاء الله دا کو او دا نور چې کوم علوم دی په دا هم بیس بګر خو لوی سیستم دی هغه آی ټي دی. آی ټي چې کوم دی یو ډېر عجیبه تدریج چې کوم دی اوس راغلی دی راوسته ده. نو خپل سټوډنټ چې کوم دی سابق سټوډنټ هم او اوسنی چې کوم دی اوسنی دا هم دی دغه چې او چې کوم سټوډنټ زموږ نه هم لسن ته ځي یا په انټر ته داخليږي ا د خپل جوند هغه د خپل پروجیکټ هغه شروع کړی وي د معاش کې سوي هغه کې خپل شروع کړی وي هغه د مور خپل دغه ته محتاج دی بلکې خپل تعلیم چې کوم دی نو خراجات هم هغه برداشت کوي بلکې هغه د یار دوست هم هغه سهارا وکړي. ان شاء الله دا یو عملی دغه دی راتلونکي د دې کله به ان شاء الله د معاشره پیرنس به داسې سپیشټ کړي ان شاء الله ویني په دې باندې سمو د وخت مالک شته کار وکړو نو څه سلطان چې کولی شي تیار شي ولا الته موکه نه وي دلته ان شاء الله ماته یو کلو پیزا دا کلو پر واسه ان شاء الله مو کول شو او دا الله تعالی زړه زیات شکر گزار يم چې ماته د کلو پر واسه د پاره ماته کوم دینه میدان چې کوم دینه غلا کو ان شاء الله دا پر واسه دې پته مخمان دکېږي. هر سال پس ستا سودا اراده شو چې لکه خپل وطن خپل لکه کلی کې مردان کې مو یو اداره کولاو کو نو هغه خود غوا جوا بیا د مردان لتا سو مردان اکرا هوتی اکرا ہوتی لتا سو 25 سال 21 سال ورکڑ لگا پورا زوائم چھ نیم جن ہوتا ہوئے لیشی دا ولتا سو ورکڑ برحال دا وجوہات دا چھ التا ما محسوسو چھ زما کم پرواز کول غالما اخی کی رکاوٹو نی تکالیب تی نمالتا یا بیچینی و استرابی کیفیت کی زوم دا کافی وقت ما محسوسو خدا چھ دا اظہار ما پخپل کولیم نشو مات پکارم نو خلا تالا ما تا سازگار حالات چھ کم دین اگا دما دا ملگرو پزیر بند سازگار کر و دا مارا پارا دا چھ کم سیز دما پلک پروتا ایلا دا تالا دما خدای را دنه وشه زده اغه ادارې نه روزم خو چې کوم په ذکر سیس دنه پروتو اغه الله تعالی لارې کلوکړي او جرګو په ذریعہ باندې جرګي په خپل د فیصله وکړه چې ادارې اغه ته ولکړه او ما زه دغه ادارې د پریشانونو خلاص کړم او دلته چې کوم نه ماته خپل یو آزاد فضا کې خپل سیټ اپ چې کوم نه اغه ما شروع کړ شو الله تعالی یو خپل حکمتونه دي په دې انسان نه پويږي چې تان ته به کیسه خي او الله تعالی خپل حکمت ته چې د زبون چې ورکوټي دنه زروخ کړم او ماته دا وسی پرواز د پاره یو وسی میدان چې کوم دینه د اوچت پرواز د پاره اوچت الوتون د پاره د پاره ماته الله تعالی یو وسی میدان راک ان شاء الله چې دا دغه دی اکراوتی دی عمر کې هو لکه سړی بس وی چې زو عبادت دا کوم لا نور داسي تاسو لکه 21 سال دغه نه پس بیا تاسو یو سپر نه بیا سٹارټینګ واسو نو پدې وای دا خبر تاسو بالکل ٹھیک ته چې انسان د شپې تو کال شین عملن عملی تور هغه مون مشارک وی چې د ګورنمنت سېکټر کې د ریټایرمنت ته غي خو دا چې مؤمن هغه د مرګ پورې په کار چې هغه خپل د جن سفر د چا جاری ساتي ز الله تعالی پدې د کې ډیر شکر گزار چې ما صحت الله تعالی خره کړ زما ویجن چې کوم نن هغه د نن چې کوم حوصله د هغه نه دا ما بیل دی الله تعالی دل مال یو عجیب شن قوت چ کم دین اغه را کړی دی ما خو مخ کې ډیرو غږ بار وایلی چې تو خپل ځان اوس وسو چې لکه زو د شلو کالم د نه چې کم ما د قوت ته دغه دی نه زه خدا بالکل وسو چې د شلو کالم او ما چې کم حوصله دا یا اعظم دی یا ویجن د پاره چې کم دنه نه یو قوت ته نو دغه دی اغه خو بالکل دا سوچ چې خو پات لوی حوصله چې کم دا غاده ما سابق ستون تان چې لوی سرمایه دا اغه زما ته حوصله مرا کوي ځای او بدایي پریشانی چې کم پیل تراغلی دی نو خصوصا دغه چې پیل تراغلی دی اغه
بیچینه هغه د سواز سابقه سلطان نه بلکې ټول وطن چې کوم ځوان دی نوی کول دی هغه د یونستونه کاري خصوصا د یونستونه روزي نو یونستو سره د پریکټیکل لایف د کیریر پلانینګ چې کوم څه خبره څه ګایډلاین آی سره نشته زموږ ستونزه چې دغه دی هغه ډیګري واخلي بی ایس یا ایم ایس ډیګري نو هغه په ګریډ او په جی پی کې لګي خو کله چې ډیګري مکمل شي روزي نو بیا هغه کینه او پلار او زوی دواړه کینه سوچ کوي چې اوس څوک دی نه پسې کنه بیا څه نه کیږي اساس سیس دا چې کیریر پلانینګ چې کوم د جون تیرول ور سیس دی چې کوم د تعلیم تعلیم دغه نه پس کوم څه کوي پیته کال پورې یا پنځه پیته کال پورې دا چې 35 سال یا 36 سال یا 40 سال کوم دوت دغه د پارا پلانینګ چې کوم هغه اوس چې ماشوم سټوډنټ ماشوم چې کوم سره پنځم کې دی دا فکر دا غله اوس ورکا چې هغه په مخ کې جون سک کې سکي دا فکر کړه دا غله اوس نیول شو په درس ورو کال کې هغه اتم او هم تر ازه ان شاء الله هغه بده جو کشوي چې هغه د خپل جون د پاره چې کوم کیریر انتخاب دغه کې پلانینګ کوي هغه دې به جو کشي چې هغه پلانینګ کول به قابل وي هغه بس په دې بالکل کلیر وي چې ما ته څه کول دي او ما ته یو جون چې کوم دین هغه مې کیسې جیو جینا ہے زندگی گزارنے نہیں بلکہ جیسے کہتے ہیں کہ زندگی جینا ہے اغبا سنگ جن کم دن اغبا کہ ہمارا طالب علم وہ زندگی گزارے گا نہیں بلکہ زندگی جی کر جیے گا اور اس معاشرے کے بہت سارے سیگمنٹ کو اپنے ساتھ وہ لیڈ کرے گا بہت سے افراد کا بہت سے وہ انشاءاللہ معاشرے کو لیڈ کرے گا ہر زندگی کے ہر پہلو میں وہ خواہش تعلیم کا شعبہ ہو یا آرمڈ فورسز کا ہو سیکورٹی فورسز کا ہو یا کسی بھی مینجمنٹ سائنسز کا ہو تعلیمی دنیا جو بھی چل ان شاء اللہ وہ اپنے فیلڈ میں لیڈ بھی اور ساتھ ہی وہ اپنے لیے اپنے ایسے ادارے ان شاء اللہ وہ اسٹیبلش کریں گے کہ وہ اپنے ساتھ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں اپنے ساتھ افراد کو ان شاء اللہ چلا سکے تو میرا ویژن ان شاء اللہ یہ ہے کہ تمام طلبہ جتنے بھی ہیں وہ اس چیز پہ وہ تیار ہو جائے اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں وہ سائیکولوجیکل ہے نفسیاتی چیزیں کہ آپ انسان جو ہے اپنے نفسیات کو سمجھے اور ہماری کیریئر پلاننگ میں ہم زندگی سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑی چیز جو بڑی رکاوٹ ہے وہ یہ کہ انسان اپنی جو سائیکالوجی ہے اپنی سیک ہے اس کو نہیں سمجھتا اس کو قابل نہیں کرتا تو سب سے اہم چیز جو ہے کیریئر پلاننگ میں وہ آپ کی اپنی جو سیک ہے اس کو آپ قابو کر اس پہ سوچے کہ آپ میں کیا خاصیتیں آپ کی صلاحیتیں کیا ہیں آپ کون سے فیلڈ میں کس طرح اچھی کارکردگی اور جو جس لیکن اس میں سب سے بڑی اہم چیز وہ یہ ہے کہ آپ کہ اندر جو شخصیت ہے وہ کیا چاہتی ہے تو انشاءاللہ یہ جو اندر کی شخصیت اس کو اگر کوئی انسان سمجھے تو یہ اس کی بڑی کامیابی ہے اس آخرہ کے تاسو دا سماج نیوز پر شیشہ باندھ خپل اسٹوڈنٹ اور دا مردان خلق لا یو شارٹ الفاظ کے یو میسج ور نو اخو تفصیلی ہوئی بہرحال دا سماج نیوز ڈیر شکریہ ادا کروں نما پیغام دا دے چھ دل تم ان شاء اللہ دا مستقبل دا پارا آغا نسل تیار کول غواڑ پر ود ان شارٹ ٹائم کے دتا وجہ چھ ود ان نو ٹائم آغا اسٹوڈنٹ تیار غواڑ چھ آغا دا معاشرے لیڈ او کی پلی لگ وکے پگم اسٹوڈنٹ چاغا نہ ہم لسن ترازی چاغا خپل پروجیکٹ شروع کړی او خپل د مور او پلار د معاشي سهارین اغاز زاسی او خپل دوستان دوم کوي نو ان شاء الله دا سه د فکر وکول او مثبت پازیټیو په دې معاشره کې لکه دا سه پروجیکٹ شروع کول چې اغا د مخلوق خدا لپاره د خیر بایس وي ان شاء الله زمو سرون چکم دین اغا به د غو سپیکر چکم ان شاء الله اغا خپل او ته زه بالکل ذهني تور او عملی تور بالکل تیار گران کتن کو دخپل جان خیال ساتے او ما او زما خوگ مشر لے را کے اجازت تلوی اللہ فامان میں اقوام کی تعبیر تعلیم میں تہذیب کی